Hi guys, موږ څنګه کولی شو په انسټیګرام کې اکاونټ جوړ کړو. اکاونټ طریقه تاسو دغه ویډیو کې وګورئ. فیسبوک سره هم کنټیکټ کیږي او ځان ته هم جوړیږي، په نمبر هم جوړیږي، په ایمیل هم جوړیږي په اکاونټ، او ډیره ایزی او اسانه طریقه ده. تاسو راځئ دغه ویډیو ما سره مکمل وګورئ او ډیره په اسانه طریقه ما درته ښودلې دی. زو ویډیو په طرف دغه ویډیو تاسو مکمل وګورئ. اوس به راشئ سیمپل تاسو انسټیګرام اکاونټ ته. څنګه چې راغلی اکاونټ ته هلته به ګورئ کنټینیوس اس حسیني خان، دا زما اکاونټ ده. هلته ګورئ ګریټ نیو اکاونټ، دا به تاسو کلیک کوئ لاندې. او څنګه چې تاسو دا ګریټ نیو اکاونټ کلیک کړئ دلته به راشي او تاسو وایئ واټ از یور موبایل نمبر، ته به نمبر ووهئ، موبایل نمبر، او دا ایمیل باندې هم جوړیږي. ښه ایمیل باندې هم جوړیږي. او که چېرته تاسو سره آلریډي مخکې دا فعال اوسي، اکاونټ اوسي، هلته لاندنی آلریډي به ووهئ، دلته اشاره چې کېږي ورته آلریډي مخکې دلته اکاونټ وي هغه هم خلاصیږي. تاسو به که نوی جوړوئ سیمپل به دلته خپل شمیره ووهئ. څنګه چې مې شمیره ووهل هلته نیکسټ کوئ، نیکسټ نه بعد هلته پاسورډ واخلي، پاسورډ چې کلیک کړئ هلته ثبت ووهئ. ډېره بعد ثبت چې مو ووهل هلته ډیټ راځي، پیدایښت کال ته وایي برډي ډے، خو تاسو یو تاریخ انتخاب کړئ. ما خو اګست 2003 انتخاب کړ. سیمپل نیکسټ کوئ. دا مخکې واړي واټ از یور نیم، ستاسو نوم څه شی دی. تاسو به دلته نوم ورکړئ خو هلته بیا بدلئ. خو دلته راغی حسیني، ګورئ زما نوم ورکړه، دلته وایي حسیني 956 دلته نوم یې خپل کمپنۍ ولیکه. تاسو بدلوی شئ خو ما همدا نوم صحیح ده، همدا نوم مې انتخاب کړه. دې نه بعد به تاسو نیکسټ ووهئ. نیکسټ نه بعد اګري موافقه استئ. هو دلته هم څنګه اګري ووهلو، اګري نه بعد تاسو به مخکې لاړ شئ. مخکې نه بعد هلته ایډ پیکچر راځي او اسکیپ راځي. که تاسو اوس عکس ورکوئ اوس هم ورکوی شئ، که اوس نه ورکوئ نو وروسته ورکوئ او اسکیپ ووهئ. زه خو اسکیپ وهم، زه بیا وروسته ورکوم. که تاسو اوس ووهئ ایډ فوټو ووهئ. دا ویلکم ټو انسټیګرام حسیني، تاسو په خیر راغلی. دلته به نیکسټ ووهئ. بیا نیکسټ به الو کوئ، الو نه بعد هلته کنټینیو کوئ. سکیپ کوئ نو عکس ورکوئ، که عکس ورکوئ که نه څه وړاندیز لرئ. دلته وایي فالو فرینډز سکیپ، او که اوس غواړئ ملګري فرینډ کړئ نو فرینډ کوئ نو اسکیپ که. مخکې به لاړ شئ شیر پروفایل. دلته وایي کوم کسان فالو کوئ ځان سره، نه زه خو نه فالو کوم، که تاسو فالو کوئ فالو کوئ. نیکسټ به ووهئ. نیکسټ نه بعد ستاسو اکاونټ جوړ شو. اکاونټ جوړ شو، ګورئ دا ستاسو اکاونټ یور سټوري کوي، سټوریج کوی شي. دا زموږ اکاونټ دی، ګورئ زموږ اکاونټ دی، دا زموږ اکاونټ جوړ شو.